موند سره د یو قائم الزاويه مثلث دی قائم الزاويه زکوړتوي چې د دې دایوه زاويه قائم الزاويه ده قائم الزاويه یعنی 90 درجه ده او همدارنګه په قائم الزاويه مثلث کې غوږ د زله چوي دي تمڅو يو واتر ويو دیو ته تمڅو يو واتر او غوږ د زله او یا وېل شي دی قائم الزاويه مقابل زله دي تمڅو يو واتر ويو نو د نیمتر باید موند سره موند بل دیو په انګلیسي کې ورته شي وایي هایپوتینس نو دوتار نحکول لپاره موږ دوه طریقې لرو یو د اچ په قائمه زاویې مثلث کې تر ټولو د زله هغه وتر دی او یاداس موې لوشې دي قائمه زاویې مقابلې زله دی ته موږ سو یو وتر و یو نو راځو موږ په دې ویډیو کې د قائمه زاویې قائمه زاویې مثلث د ازلا وتر من یو ډیره مشهوره اړیکه یا رابطه هغه موږ په ثبوت رسو نو راځو موږ دا د ا سي زله چې د قائده زله ده دې ته موږ اې نوم ورکاو کوچنې اې موږ دې زولې د پارا کارو غټ ایچ دې داده دا راسونې د دا پارا کارو همدارنګه دلته هم موږ داسي کوچنې توري زولې د پارا او غټ توري دې راسونې د پارا نو بي سي تبو وي د بي زولا او اې بي تبو وي د سي زولا او ګورو چې د دې درې واړو زولو ترمنس کومه ادي کښتا او کښتا نو دې لپاره اوس مونږ راځو د سي نقطې څخه يا د سي راس څخه په اې بي زولا يا په سي زولا باندې یو عمود خط رسمو په دې شکل دا با اومودوی مندا چې د تنبا نوی درجه زاویې جوړ کړو دا موږ دا کار موږ ډیر په ساده کې ولې شو د بیلګې په ډول کچې دي د مثلث دوران ورکو دغه د سی زول د قاعده شي تلتباهې زرزر تاسو رسمه کومه کچې لري د مثلث تنتا دا سینه واخلو او په دې شکل وي دا دی دا ای د ا نقطه شي دا ای بی شي او داسي شي نو که چیرې موږ دې سي نقطه نه یو دېګه خطا کو نو د دې کوم مسیر چې دا یو دېګه کی تار واچو نو د دې کوم مسیر چې دي یا کوم تار چنتا خاري موږ داسي مستقیم خط جوړي کی جوړلتا نو دې درجه زاویې جوړوي نو دې نقطه ته موږ سو یو دلتا ج دلتا نوې درجه زاویې جوړې کی دي ته موږ دې نقطه وایو کوم چې دلتا دایو نقطه ده او دا کار د مثلثو په اړه وکړه د مثلث په اړه وکړ دلته اوس موږ سره څو مثلثونه په لاس راغله اوس موږ کولای شو دا مثلثونه وګورو چې یو بل سره مشابه والے لري او کنه لري دلته موږ درې مثلثونه دي ا بي سي دي بي سي او ا دي سي درې مثلثونه په لاس راغلي دي نو راځو وګورو چې کوم یو کې مشابه والے شته او کنه شته نو لومړی راځو موږ وګورو چې دا ا سي بي مثلث شته دا ا دي سي مثلث سره مشابه ده ولی مشابه ده ځکه چې دلتا یو قائم زا... زاویه قائم زاویه دا هم لري او یو قائم زاویه دا هم لري یعنی دا دوړه زاویه دی دوړ مثلثونو اړوند زاویه چې نوې نوې درجه دي دوړه سره مساوي دي هم دا څنګه دا زاویه چې دا د ای زاویه دوړ کې شریکه یعنی مشترکه ده نو لیکو چې ای دی سي مثلث ای دی سي موږ په ترتیب لاړو نومړي د غشن شین رنگ باندې زاویه بیا د نوې درجه زاویه بیا دا زاویه چې په او کیسره کو دل شي وینځه فلحال دا مونږ د رنگ لري دا یو زاویه نو دا مشابه ده لسی سره دا مثلث مشابه دی ا سي بي ترتیب ځکه ګورو ورته دلته مونږ دا زاویه خسو بیا قائمه زاویه ته تلو بیا دی زاویه په دې غټ مثلث کې بیا اول د اي راخلو بیا د قائمه زاویه چي ده په دې اي بي سي کې او اي سي او بیا زو بي دا مثلث لسی سره مشابه دی نو دا چې یم مثلث لسنو یو بل سره مشابه دي نو د دو دوی د ازلاو نسبت یو بل سره مساوي دي په هر مشابه مثلثونو کې د ټولو زلو نسبت یو بل سره مساوي وینو ا سي زلاو د وترونو نسبتونه اخلو نو په کوچنی مثلث کې ا دي سي مثلث کې وتر ا سي دی وايي چې ا سي ا سي تقسیم پر سباندی تقسیم پر د غټ مثلث کې ا بي تقسیم پر ا بي دا مساوي دي د بل دو نور زله نسبت سره لیکو چې د مساویداله سره ل ا دي په دې کوښني مثلث کې د دوړ زله مساوي کیږي ل ا تقسیم پرسباندی یعنی د غ شنې زاوی او قائمه زاوی ترمنځوله او په دې غټ مثلث کې هم د شنې زاوی او د قائمه زاوی ترمنځوله د دې کې د زاویې کومه ا سیدا ا سینو سی ا دي پر ا س نو په مخراج کې دوړه زولید په لږ مثلث نه او په سرت کې دوړه زولید نه کومې مثلث نمون را واخذتي او هم دا رنگه کچې مونږ دغه د مشابه والی د جمله یا بیان سم لیکل وینو دغه نقطونه هم من کولای شو چې اړوند زمينه او بل سره ارتباط کې پیدا کو نو دلته مونږ وینو چې په کومې مثلث کې اي دي زولا دای دا و زولا د په لوی مثلث کې د اي سي سره اړوند دي سارې کېد او هم دا رنگه د اي سي زلې پو کوشنې مثلث کيده اي سي زولچيده د پلوې مثلث کيله اي بي زولې اړوند زوله دا او مونږ په هي کوچی اي سي سه ده اي سي ته مونږ اي وی لهونو اي سي په زيبه اي وليکو اي بي سه ده اي بي دغه فاصله ته مونږ علم لري سر کې سي وی له اي دي ته مونږ نن لړو دته مونږ یو نوم ورکو د ځنه تر د دې پورې د ته ک دي او یو او د دې ځنه د دې پورې د ته اي يو نو دا کا اي دي بشي دي مونږ سره اي سي پر دي اشو ګونښو چې دوړه یو مثلث شي کو تر افینو متوسطین کې زرب کو نو دا پلاس راشي چې اې پ ا کې ا م مربع مساوی کې جي سي دي سره نو دا پای لمونته ده مثلث نه لاس تر اخلا ا دي سي مثلث نه اوس راځو دغه کوم نه مثلث ګورو دا یو نو دې مثلث کې کوم نه مثلث کې ګورو چې دلته یو قائم زاویہ ده او همدارنګه په دې لوی مثلث کې دلته هم یو قائم زاویہ ده او بلداجی دغه دوړه دغه زاویې دوړو کې شریک ده نو یو ځل بیا د دوو زاویو د مزایوالې لمخې وایو چې دغه دوړه مثلثونه یو بل سره مشابه دي نو موږ لیکلې شو چې کمو مثلث بي دي سي مثلث بي بي دي سي د ای سي مثلث دا مشابه د رقم مثلث سره موږ لمړی بي راس نه راغلو کوم چې د دوړو کې مشترک ته دلته بم بي ولیکو بيتلیو قائمه زاوی ته دي دلته قائمه زاوی په لوی مثلث کې د سي شي نو بي سي او پای کې ا کوم چې دی کې د سي نقطه دا, دا دوړه سره جوړ مثلثونو کې اړونده راسونه دي اوس راځو څه کو د دې د از لاوترمنس اډی کی ګورو نو پوهی ګوچی بي سي بي سي کوم چې په دې کوچني مثلث کې واتر دي تقسيم پر د نوې مثلث واتر اي بي اي بي دا مساوي دی لس سره دا مساوي کیږي بي دي دغه زله بي دي په دې کوچني مثلث کې د دې اډوند زله په نوې مثلث کې کومه ده بي سي تقسيم پر بي سي سره همدارنګه دراسو نه هم ویل شو چی بي سي د د بي ا يا ا بي سره اړوند او همدارنګه بي دي چې دا دال سي شي سره بي سي سره اړوند او په دې هم ویږي چې بي سي এবار د بي زوله سره دا بم بي سي بي دي زوله دا এবار دله يي زوله سره او ا بي زوله دا এবار دله سي سره نو وځبسه کو دوه خويبه طرفانو وسطین کو دا ضرب شی دینه ب پلاس راشی بي پي بي بي مورابا مساوي کې غل سي اي سره اوس مونږه په ضرب پوری کار کو مونږ کولای شو چې دا دوړه مادلي طرف په طرف سره جمع کوو لیکو چې ا مورابا مساوي کې غل سي دي سره دا دوړه چې سره جمع کو دلته مونږ د پلاس راځي لیکو چې ا مورابا جمعي بي مورابا دا مساوی کېږي سی ای جمع سی ډی سره سی ډی نن تا کچې دې د وړو کې مونږه سی مشترک وختو نو دا به مساوي شي سی په خپل لا او قوس کې لیکو ور سره ای جمع ډی ای جمع ډی او په دې پوې کې ای جمع ډی چې ده ای جمع ډی خپل دازولا دا چې عبارت ده سی سره نو دې پځه موږ لیکو چې دا سې نو سي ضرب سي دنا بیرته جوړيږي دا مساويكي ګيله سي مورابا سره نو یو ځل بیا راځو دلته په بیل رنګ کې لیکو چې موږ څه ثابت کړ ا اي مورابا جمع بي مورابا دا مساويكي ګيله سي مورابا سره عم ده نن ته مونږ یو کې فی قائم زاویہ مثلثه خسته ودا کولای شو مونږ په هر یو قائم زاویہ مثلث کې همداسې ثبوت کو چې د دواړو قائمو ذلو د مرباتو حاصل جمع مساوی دی د وتر له مربا سره او دا مونږ ویل شو چې په ریاضيات کې یې ډېر مشهور قضیو څخه ده فیثاګورس نام په سی سبڅو ودا د پریو جن چې فیثاګورس په لومړي ځل ده, ده قضیه لاسراوړې واخو هغه نن پسی داسنګه دا سپڅلېدا دا. او نو یې نومول شوېدا همدارنګه په انګلیزي کې ورته سوی پیتاګورین تھی، تھیوریم کوم چې دا ټول هندسي نهودا سره دا, دا هندسي اساس جوړوي همدارنګه د دا مثلثاتو اساس جوړوي امونکوله شو چې کچري په دې قضیه باندې پویګو ډېر مسایل حلته ځان وراسو